بغیر د خپل جانان رانان نه راټولېږي په ما پسې د هسې مشران نه راټولېږي او الله خو دې زما شان لیونی مکه جانانه الله خو دې زما شان لیونی مکه جانانه الله مکه خو بیا به د ګریوان نه راټولېږي الله خو دې زما شان لیونی مکه جانانه الله مکه خو بیا به د ګریوان نه راټولېږي او که ډېرې ننواتې او جرګې مو پسې وکړې که ډېرې ننواتې او جرګې مو پسې وکړې بې ننګه پښتانه دي په قرآن نه راټولېږي.